صاحب په دغه شعر باندې د هغه ملګري ده هغه کول چې مخورو ورته ځواب ورکړم سره خپل کلام وایي هم په خپلوار نه بس نو بعد به تیر کوم ستیاره خوونه پیغام ریکارډ کړو که هسته په نو کې جو روز دی وای څه څنګه دي کنه د نظر تر خو دی زړونه پولې کړی د نظر تر خو دی زړونه پولې کړی خولي غږ دی د شکر باندې خو د نظر تر خو دی زړونه پولې کړی خولي غږ دی د شکر باندې خوګ دی خلک وایي چې دا تور لالې دې څه دی خلک وایي چې دا تور لالې دې څه دی ورته وایم ګورګورو باندې خوب دی انسانان خو خواهشاتو لیوني کړل انسانان خو خواهشاتو لیوني کړل محبت د ځناورو باندې خوب دی انسانان خو خواهشاتو لیوني کړل محبت د ځناورو باندې خوب دی او انسانان خو خواهشاتو لیوني کړل محبت د ځناورو غوندې خوږ دی او چې په لره پښتونخوا کې یې ښه کوی چې په لره پښتونخوا کې یې ښه کوی دا سړی راته د برو غوندې خوږ دی چې په لره پښتونخوا کې یې ښه کوی دا سړی راته د برو غوندې خوږ دی لیوني کې خو دغه خصوصیات دي چې غزلې د سندرو غوندې خوږ دغه زوړ غزل دی زخين زمزمة وانت بوك توصل باشا ما يكون خطوك خفا خفا جندون دے دسلگو سرا تیریگی خفا خفا جندون دے دسلگو سرا تیریگی چې نه غواړم څه د هغو سره تېرېږي چې نه غواړم څه د هغو سره تېرېږي خفا خفا ژوندون دی دا خپله بېکسي مې نوره هم راته ښکاره شي هېڅ نه ویني په سترګو څه شمکوره آینه ده هیڅ نه ویني په سترګو څه شمکوره آینه ده زه تک سپین یم ملګرو تکه توره آینه هیڅ نه ویني په سترګو څه شمکوره آینه ده زه تک سپین یم ملګرو تکه توره آینه ده ته ولې ورخطا یې په هیبت ورته ورګورې ته ولې ورخطا یې په هیبت ورته ورګورې دا ته یې ما نیولې درته وروره آینه ده ته ولې ورخطا یې په هیبت ورته ورګورې دا ته یې ما نیولې درته وروره آینه ده او زه ځان ته فکر وړی یم الټه پکې ښکارېږم زه ځان ته فکر وړی یم الټه پکې ښکارېږم چې زه پکې ځوړند یم که نسکوره آینه ده ځان ته فکر وړی یم الټه پکې ښکارېږم چې زه پکې ځوړند یم که نسکوره آینه ده او بیت ته وي زمونږ د پښتنو جنو څېرې پکې بدلېږي زمونږ د پښتنو جنو څېرې پکې بدلېږي دا چا راوړې دلته د لاهور آینه ده زمونږ د پښتنو جنو څېرې پکې بدلېږي دا چا راوړې دلته د لاهور آینه ده او ایرو لیونیا یو تصویر پکې سنبال کا ایرو لیونیا یو تصویر پکې سنبال کا چې یار درته راوړې نن تر کوره آینه ده